کنو امتون کې یو سړی بل سړی نه قرض غوښتو مال زر دینار قرض راکا هغه ول زر دینار قرض ورکلو د کوم سړی دی چې قرض غوښتلې دا و ته بیرته وای وایڅه گواه در درکم چې زما اوسه دا معامله وشوه پلانی تاریخ باندې او زه تاله بیرته قرض در کوم څه گواه در درکم او ته څه وای کفا بالله شهیدا الله گواه پوره دی بس گواہان موہان نہ غوڑم بیا او توئی چھ سی موار دل درکم او توئی کفا باللہ وکیلا اللہ سی موار پورا دے تاریخ متعین ش پلانی تاریخ پانے بمان دوبارہ پیسی راوڑی دا سڑے دے دریاب نہ پورے غاڑ دے عام قصہ نہ درونو دا صحیح البخاری صحیح الاسناد روایت تے دا سڑے دے دریاب نہ پورے غاڑ دے ٹیم اگر پورش سڑی زر دینار راواغستو دریاب غاړه باندې ولاړ د کیشته انتظار کوي چې اوس په کیشته راشي او هغه سړی د خپل امانت ورسوم کیشته رانله چې کیشته رانله هلته تاریخ متعین کړی وعده ورسره کړی نیټې وسی خودلې دا بل سړی دې طرف ته دریاب غاړې ته راغلی چې زما هغه قرضدار براشي ماله به قرض راکي زر دینار ډېر غټ شعر معمولي پیسې نه دي زر دینار دا کروڑونو روپۍ اوس جوړېږي د هغې نه کرون روپے دی جوڑی گی دا شل دینار نا ونیمی تولے سونا جوڑی گی سڑے رائے دریا پا غاڑا مان کشتے نشتری وعدے کڑی دا وعدخ پل پورا کئی دیتا تقوی وے لکی زمارنو دیتا پریزگاری وے لکی گی کشتے نمیلاوی گی او لرگے راکٹ کیا او لرگے تراشی منس کے ڈڑائی او پائی کی زر دینار دی او بیا دا وی ختم پکې وسرک دی پټ او دا وی یا الله دا پیسې هغه چاته لیږم چې تی درا کول په وخت کې ماته زموار کړی وي او تی راته درا کول په وخت کې گوا کړی وي الله قتل لیږم او لرګي په دریاب کې خوشی کو لرګي روان نه دا خبر ته سلی ګور دا تقوا پر ازګاری به دومره غالب ده د ته کم سي نه یقین حاصل او شدا دریاب په سما پیسې نه ځای کوي خدا هغه پیسې په دریاب کې پرېښودلې په دغه لرګي کې او لرګي خوشی کو لرګي روان دی روان دی او دې بل سیټ ته یو سړی هغه راوتلی دی هغه کس راوتلی دی هغه څه ګوري او لرګي را روان دی خیال یې وکړو چې دا لرګي به کور ته ویسم قرضدار یې خواسم رانغې او دا لرګي به ځان له استعمال کما اور به تی بلګو فایده به وشي لرګي راواغسته کور ته لاړ چې لرګي کله وچاو تخز مخز باندې گزارو کو هغه لاندې پیسې وګرځېدلې ختم پکې دی بل ورځ سړی بیا راغې آ ته خدای یقین نو چې ګر زما پیسې به رسېدلې بل ورځ سړی راغې زر دینار نور راغستری دی راغې کس ته وای تاسو خپه نه شئ خو بل ورځ راتلم خو کشتۍ راته میلاو نه شوه لہذا زه واپس تلی وم دا وته نه وایي چې ما پیسې دسې رېږلېږي نه نه وای تاسو خپه نه شئ وای اوس مې پیسې راوړي هغه ورته وایي وای ستا پیسې ما ته رارسېدلې دي وای ستا پیسې ما ته رارسېدلې دي زما رڼو چې کلم تقوا کوي سړی پرهیزګاري کوي دریاب هم الله تابع کوي د انسان دپاره اسمان وریځې بیا تابع دي حیوانات بیا تابع دي هر شی بیا تابع دی ان الله مع الذین اتقوا الله دا خلق ملګری دی چې کوم خلق تقوا کوي پرهیزګاری کوي در تقوا هم فایده ده